الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. زما عزت مندو مسلمانانو خويندورونو، دا علي بن ابي طالب رضي الله عنه سجره نسب مخکی بیان شوا، او دا علي رضي الله عنه کنیت نو پدې کې څلور اقوال دي او څلور کنیې دي. د علي رضی الله عنه یو کنیا ابو الحسن، د حسن پلار. دا کنیت ورله تاریخ بغداد خطیب بغدادی رحم الله په اول جز یو سل در دیرشم صفه کې ذکر کړی دی. صفه تو صفه د ابن الجوزی رحمه الله اول جز درې سوه اتم صفه کې هم دا کنیت ذکر شوی دی. دویم کنیت د علی رضی الله عنه ابو تراب، دا کنیت پا علی باندې رسول الله صلی الله علیه و سلم. امام بخاری رحمه الله یو روایت د سهل ابن سعد رضی الله تعالی عنہ نقل کړي، ا فرمایي چې یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و سلم راغی د فاطمه رضی الله تعالی عنها کور ته، چې وی کتل نو علی رضی الله عنه په کور کې نشته. د الله حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل لور فاطمه رضی الله عنها فرمایل، اینا ابن عمک، د تره زوی دې څه شو؟ مطلب دا و چې علی رضی الله عنه چرته دی، کور کې نه ښکاري. قالت کان بینی و بینه شیئ فغاظبنی فخرج فلم یقل عندی. د الله حبیبه، زما او د هغې په منځ کې څه خبرې اترې وشوې، څه خفګان را پیدا شو، غصه شو راته، او هغه د غرمې کوم چې د خوب ټیم دی بس دلته کور کې اودنه شو، بهر ووته. فلم یقل، فلم یقل دا یقل څه مطلب دی؟ نو په دې کې د علماو دوه قوله دي. یو دا دی چې دا ماخوذ دی د القائلین، القائله، او قائله ویل کېږي الظهیره، د غرمې وقت. لکه بعضې خلک وایي اتانا عند القائله، غرمې په وخت مونږ ته راغی. او کله کله دا القائله دا استعمالیږي په معنا د قیلولې سره. نو قیلوله ویل کېږي د غرمې په وقت کې خوب کول، النوم فی الظهیره. او القائله نصف النهار ته هم وایي، د ورځ چې نیمه تیره شي نیمه پاتې. نو القائله نصف النهار او القیلوله نومه نصف النهار. نو په دغه ټیم کې د غرمې په ټیم کې انسانان لږ آرام کوي، او دا سنت طریقه هم د قیلوله. بیا د شپې عبادت ته انسان د راپاڅېدو احتمال زیات وي. نو علي رضی الله عنه د غرمې دغه وخت کور کې تیر نه کو او بهر وته.
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو تن ته ویل انظر اين هو تلاش وګورا چې دا علی رضی اللہ عنہ چرته دی معلومات یو کا اراجی ګوري چې وی قتل علی رضی اللہ عنہ په مسجد نبوی کې آرام کوي اوده دی واپس راغی او د الله حبیب ته ویلا چا خو مسجد کې اوده دی د الله نبی را روان شو مسجد ته راووتو چې وی قتل علی رضی اللہ عنہ په مسجد کې اوده دی کم صادر چې په ځان باندې راخور کړی دی هغه تینیم غورځېدلی دی دا بدن مبارک خاور سره اوړېدلی راوړېدلی دی بدن پورې خاورې نښتې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم لګې دی خاورې ته په لاس مبارک باندې اخوا کوي او ورته قم ابا تراب قم ابا تراب د خاورو پلاره پاڅه د خاورو پلاره پاڅه دا روایت امام بخاری رحمه الله په خپل صحیح بخاری کې را نقل کړی دی باب نوم الرجل فی المسجد یره چې یو انسان په مسجد کې اوده کېدی شي او کنی شي دې باندې یو باب قائم کړی دی او په هغه باب کې دا حدیث را نقل کړی دی چې وګوره علی رضی اللہ عنہ په مسجد کې اوده دی او د الله حبیب ورته راځي او پاسی ورته قم ابا تراب قم ابا تراب نو دغه کنیت د علی رضی اللہ عنہ دا پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او علی رضی اللہ عنہ تا دا کنیت پر طول کنیو کے محبوب ترین وا ابا تراب یا ابو تراب علی رضی اللہ عنہ دا دیر خوخو پا نسبت سرا دا نور کنیو نمونو تا یا ورزا امام بخاری رحمہ اللہ یا بل روایت آدھا قلقی عبدالعزیز ابن ابی حازم هغه روایت کوي د خپل پلار نه هغه وایي چې یو سړی راغی سهل ابن سعد رضی الله عنه ته او ورته ګوره دغه پلانې چې په دغه ښار کې دغه علاقه کې مشر دی هغه لګیا دی علی رضی الله عنه ته د منبر په سر باندې لګیا دی کنزل کوي او خیرې کوي هذا فلان لامیر المدینه یدعو علیا عند المنبر هغه ته خیری کوي لګیا دی منبر په سر باندې نو سهل ابن سعد رضی الله عنه ورته څنګه خیری کوي څه وایي رد بد وایي نو څه وایي قال فیقول ماذا څه وایي سړی ورته یقول له چې منبر ته ودرېږي نو علی رضی الله عنه ذکر چې کوي نو وایي ابو تراب داسې ویلی دی ابو تراب دا کړی دی ګوره کنزل کوي وته لګی دی فضحک نو سهل ابن سعد رضی اللہ عنہ چې دا خبره واورېده وی خندل ورتل والله ما سماه الا النبی صلی اللہ علیہ وسلم دانوم په بل چانه دی ښه دانوم په محمد رسول الله صلی الله علیہ وسلم دی ابو تراب دا کنزل ندی ابو تراب دا خیری ندی ابو تراب دا غی قبح بیانول ندی بلکې دا یو نوم دی چې د الله نبی په یې خیده او علی رضی الله عنہ تا د دین او تبل په دې نومونو کې محبوب ترین نوم بل نه وو بلکې دا او ته محبوب ترین نوم نو بیا غ سره ته پوس کې دا واقع را ته بیان کا دخل علی علی فاطمه علی رضی اللہ عنہ کور تر آغے پاتمی خواہ تر آغے خپل میں اس کی خبر اترے کولی سے خبگانی میں اس کی را پیدا شو بیا باہر را ہوا تو جماعت تا فست جا فی المسجد جماعت کی ڈڑا ہوا لا ال تو دو شو واقع مخ کی تیرا شوا چی رہے کس اولی گا اگا اوکا تلاغا مسجد کی دیر اللہ حبیب را آغے پاتمی رضی اللہ عنہ تپوس کہ اینا ابن عمی کی قالت فی المسجد دالتا ورپسی دالاللہ نبی را آغے وچی وی قتل اغال تا پروت دے بدن پوری خاوری ملا پوری خاوری زکا دا ملا نا صادر لری شوی او دے دے دا اللہ نبی ہوتا ہے اجلس یا ابا تراب
اجلس یا ابا تراب کینا دا خاور پلارا پاسا دا روایت امام بخاری رحمه اللہ را نقل کرے دے باب و مناقب علی بن ابی طالب القرشی والحاشمی نو دا نم پہ دا اللہ نبی محمد رسول اللہ خیدے و دا خیرے و کنزل ندی نو دا بہترین نمو ہم دا غشان فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائی پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رائے گئے وے قتل علی رضی اللہ کور کی نشتہ نویل این معمک اگوی کان بینی و بین اشین فغازبنی فخرجا فلم یقل عندی نو کست اللہ شو گورا نو مغا واقع ذکر کئی دا امام مسلم رحمہ اللہ دا حدیث را نقل کردے بابو من فضائل علی بن ابی طالب بل کنیت داغ ابو الرحانتین د دو کشملو خوشبودار بوٹے چدے کشمالی ورتوئی د دوی پلار یو حسن یو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم ابو الرحانتین مسند احمد کی روایت راجید جابر ابن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ افرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعلی ابن ابی طالب دا اللہ حبیبو علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل سلام علیک ابا الرحانتین دو خوشبودارو انسانانو پلارا پتا دے سلام بھی نو ریحانتین مراد یو حسن یو حسین او پلار علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داد دو ریحانین والد گرامی دے خوچی کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو نو علی رضی اللہ فرمائی ھذا احد رکنین الذی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما ماتت فاطمہ قال هو الرکن الاخر الذی سماه اوسی کا بے رحانتی من الدنیا فعن قلیل یذهب رکناک واللہ خلیفتی علیک نو یو کنیت ابو تراب بل کنیت ابو رحانتین او بل کنیت ابو الحسن او سلورم کنیت چی دینو ابو قسم پسوات سرا یا ابو قسم د دې وجنا امام طبری رحمه الله محب الطبری په الریاض النظیره کې دریم جوز یو سل شپږم نمبر صفه ده افرمای چې د علی رضی الله تعالی عنہ یو کنیت ابا قسم او القاب د علی چې لقبونه ورکړی شوی دي نو هغه لس لقب دي القاب دي یو حیدره او مونږ ورته پښتو کې حیدر وایو دا په اصل کې یو واقع وا امام مسلم رحمه الله یو روایت را نقل کړی د ایاس ابن سلمہ د خیبر په جنگ کې وګد حدیث دی واقع هم تفصیلی ده خو په هغه کې د علی رضی الله تعالی مقابله او یو بل یهودی دے مرحب پنوم باندے داغی مقابلہ وا نو پاغی کی داغ مرحب چشیرونو ویل چی خیبر والاو تا پتا دا چی زا مرحب ما چی دا تور راو باسم کنا نو پا تور کی دا استعمال پا تور کی زدیر مجرب ما او چی کلا جنگونو تا رو دانگ ما نو بیدا جنگ چی دا دسی لمبی کئی نو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا آغا پا جواب کی فرمائی انا اللذی سمت لی امی حیدرا کلیس غابات کریح المنظرا زا آغا تنیم چی مور ربانے حیدرانو می خیدے ہو دا زنگلو آغا زمری پا شکلیم چی ما تاو گورنو یرا با دیوشی
زماغا رعب او دبدبه او هیبت په دشمن باندې هغه داسې حالت وي چې انسان په خپل اختیار کې نشي ودرېدی بلکې خپېړی چیږي. نو په دغه ټیم کې علی رضی الله عنه ورمنډه کړې فزر با راس مرحب دغه د مرحب هغه سر یې په توره و فقتله هغه یې مړ کړو. د خیبر هغه جنگ نتیجه دا وه چې فتح الله رب العالمین مسلمانانو ته نصیب کړه. دا واقع امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح مسلم کې کتاب الجهاد والسیر باب غزوة ذی قرد کې دا روایت را نقل کړی دی. ابن عساکر رحمه الله فرمایي چې علی ابن ابی طالب چې کله پیدا شو نو ابو طالب په کور کې نو په سفر کې و چرته تللی و. نو علی رضی الله تعالی باندې خپل مور نوم کېښوسته چې د مور نوم یې دی فاطمه بنت اسد. دا د علی رضی الله تعالی مور ده. نو مور په نوم کېښوسته اسد. وجه دا وه چې د فاطمې د پلار نوم اسد و. د هغه دا خوښه وه چې زما په بچو کې هم دغه ما د پلار دغه نوم ژوندی. نو د علی رضی الله تعالی عنه نوم چې مور پرې ایښی و نو اسد ایښی و. اسد زمري ته وایي او اسد هغه انسان ته وایي چې په هغه کې بهادري وي، غیرت وي، شجاعت وي، دشمن سره مقابله وي. خو چې کله ابو طالب د سفر نه راغی کور ته او خبر شو چې زوی مې شوی دی، تپوس یې وکړو چې نوم هم پرې ایښی دی ویا او سنوم مې ایښی دی اسد. دا نوم ابو طالب ته خوښ نه و. نو هغه پرې بل نوم کېښوسته علی. نو د اسد نوم پرې مور ایښی و او پلار پرې نوم کېښوسته علی. او حیدره چې دی نو دا حیدره هم د زمرو د جنس نه او د ډلې نه یو قسم دی چې هغې ته حیدره وایي. او حیدره هغه زمري ته وایي چې هغه ډیر زیات بهادر وي. نو دلته چې علی رضی الله تعالی عنه په شعر کوي ان الذی سمتنی امی حیدره، نو مطلب یې دا دی چې زه ګوره په زمرو کې هغه بهادر زمریم. انا الاسد الشجاع. دا واقعا تاریخ دمشق ابن عساکر رحمه الله په 200 جز ولسمه صفحه کې را نقل کړی دا. دویم لقب د علی رضی الله عنه یعصوب المؤمنین. یعصوب اصل کې مشر سردار سید ته ویلې کیږي. په دې باندې به انشاءالله پر روان اپیسوډ کې خبره کوو. د هغې پورې اجازت غواړو. د الله په امان.